سلامونه ستړي مشه وخت مو بخیر له شمشاد نادات وو بجو خبري ټولګي ته خراغلاس نن چهارشنبه د لړم یعقرب درويشتم او د نومبر 13 نیټه ده په پیل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته هغوی نور باید خپل هیواد ته راوګرځي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال یو ځل بیا له پخوانیو چارواکو پر ستنېدو ټینګار کړی دی د نړۍ تبلیغات مو ناکامه کړي دي د امر بالمعروف سرپرست وزیر پر نړۍ غږ کړی چې نور منفي تبلیغات مه کوئ او په غزه او لبنان کې د اسرایلو تازه بریدونو کې کابو 100 کسان وژل شوي دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته د راپورونو له مخې د سرپرست حکومت د هند په ممبئی کې د افغانستان د جنرال قونسلګرۍ لپاره حافظ اکرام الدین کامل د سرپرست په توګه ګمارلی دی هند په بمبئی ښار کې د افغانستان د جنرال قونسلګرۍ لپاره د اسلامي امارت لخوا د نومول شوي سرپرست حافظ اکرام الدین کامل خبر د بهرنیو چارو وزارت کې یوې سرچینې باختر خبري اژانس ته تایید کړی دی خو دې وزارت د هغه د ټاکنې په اړه د دې راپور تر چمتو کېدو پورې رسمي سندي ویلي د راپور له مخې کامل د نړیوالو حقوقو په برخه کې د دکتورا تر کچې زده کړې کړي دي او مخکې تر دې د بهرنیو چارو وزارت د امنیتي همکاریو او سرحدي چارو د ریاست د مرستیال په توګه دنده ترسره کړې ده ویل شوي دي چې نوموړی اوسمهال په بمبئی کې د سرپرست حکومت لخوا د ډیپلوماټ په توګه دنده ترسره کوي هند حکومت بیا تر اوسه د هغه د ټاکل کېدو په اړه رسمي څرګندونې نه دي کړې خو هندي رسنیو د راپورونو له مخې نوې ډیلي دې ته چمتو شوی دی چې اسلامي امارات یو لوړ پوړی ډیپلوماټ رسما په خپله خاوره کې ومني د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال یو ځل بیا افغانستان ته د پخوانیو افغان چارواکو پر ستنېدو ټینګار کړی دی مولوي عبدالکبیر په بامیان ولایت کې یوې غونډې ته په خبرو کې ویلي چې دا دوی حکومت د ټولو خلکو آرزو او ټول افغانان یې مالکیت لري د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د خپل مشر د عمومي عفو فرمان یاد کړ او ویل چې پخواني چارواکي او مسؤلین کولی شي چې هیواد ته راستن شي د هغوی د راتګ پر وړاندې ستونزه نشته دی کبیر همدارنګه د بامیان ولایت خلک له دې امله وستایل چې د ده په وینا اسلامي امارت له حکومت سره تل همکاري کړې ده او چاته د مخالف حرکت اجازه نه ورکوي هغه همدارنګه وویل چې په تیرو دریو کلونو کې اسلامي امارت په سیاسي او اقتصادي ډګر کې ښې لاسته راوړنې لري او په افغانستان کې نړۍ د بېلابېلو هیوادونو استازولۍ هم فعالې دي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر سرپرست وزیر وایي چې نړۍ په پرلپسې ډول د اسلامي نظام او امر بالمعروف قانون پسې منفي تبلیغات کوي محمد خالد حنفي وایي چې نړۍ دا تبلیغات ناکامه دي او لا هم ناکامه شي نوموړی دغه خبرې د امر بالمعروف د قانون د ښه نافظولو اړونده غونډې ته کړې دي هغه همدارنګه زیاته کړې ده چې هڅه کوي په هیواد کې ټول قوانین د اسلام شریعت له مخې پلي کړي خالد حنفي دا نه ده روښانه کړي چې څوک غواړي د دوی پر وړاندې منفي تبلیغات وکړي نوموړی د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون د ښه تطبیق په برخه کې د خلکو همکاري اړینه بللې ده خو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارد بنر په کراتو وایي چې واک ته د سرپرست حکومت له رسېدو وروسته افغانستان کې د ښځو او نجونو قومي او مذهبي لږکیو رسنیو او مدني ټولنو لپاره وضعیت خورا بد شوی دی هغه څه چې د سرپرست حکومت لخوا بیا بیا رد شوي دي د کډوالو چارو وزارت وایي چې شاوخوا 2 میلیونه بې ځای شوي خلک خپلو سیمو ته لیږدوي دغه وزارت زیاتوي چې خپلو سیمو ته د لیږدولو لپاره یې په لومړي پړاو کې د شاوخوا 15 زره بې ځایه شوو کورنیو نوملیکنه پیل کړې ده په کابل کې په دې تړاو یوې غونډې ته د وینا پر مهال د کډوالو بیرته رسنیدونکو چارو وزیر خلیل الرحمن حقانی ویلي چې په لومړي سر کې به له کابل څخه شاوخوا 15 زره بې ځایه شوي کورنۍ چې اکثریت یې له کندوز ولایته بې ځایه شوي دي خپلو سیمو ته ولیږدول شي نوموړي په دې برخه کې د نړیوالو بنسټونو د همکارۍ له امله هم مننه کړې ده د کډوالو چارو وزارت د کورنیو بې ځایه شوو برخې مشر سردار شیرزاد ویلي دي چې دغه خلک د بېلابېلو لاملونو له امله بې ځایه شوي دي هغه له نړیوالو بنسټونو غوښتي چې په دې برخه کې ورسره خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي هغه زیاته کړې ده چې اوسمهال د دغه بې ځایه شوو کسانو شمېر شاوخوا 2.5 میلیونه دی او دوی بیرته خپلو سیمو ته لیږدول دغه وزارت د کاري لومړیتوبونو څخه دی
ستره محکمه نن پکتیا کې پر یو کس د قصاص حکم عملی کوي. ستره محکمه په غزنی ولایت کې پر یو مجرم د تعزیري سزا د عملی کېدو خبر ورکوي. ستره محکمه په خپل ویبپاڼه لیکلي یو کس چې د اخلاقي فساد په تور د غزنی ولایت د قره باغ ولسوالۍ د ابتدایي محکمې د پریکړې له مخې تعزیري سزا ورکول شوې وه. د ستره محکمې د مقام له تایید وروسته دیرش درو ووهل شو. مجرم همدارنګه په 9 ورځو تنفیذي بند هم محکوم شوی دی. په عین حال کې د پکتیا ولایت د رسنیو د دفتر د خبر پاڼې له مخې په پام کې ده چې نن چهارشنبه د ګردیز په ورزشي سټډیوم کې اسلامي شریعت احکامو له مخې پر یو تن قاتل د قصاص حکم عملي شي. پر قصاص د محکوم شوي کس په اړه نور جزئیات نه دي ورکول شوي. د امریکا د نړیوال پرمختګ اداره وایي چې په افغانستان کې د غالیو د تولید کلنۍ کچه لوړه شوې ده. دغه اداره زیاتوي چې په افغانستان کې د غالیو د تولید کلنۍ کچه له 1.1 میلیون مربع متر څخه تر 3.3 میلیون مربع مترو ته لوړه شوې ده. یو ایس آی ډي پر خپله اکس پاڼه په یو بیان کې ویلي دي چې د افغاني غالیو له تولید څخه ترلاسه شوي عواید هم شاوخوا 330 میلیونه ډالرو ته لوړ شوي دي. د بیان له مخې د غالیو اوبدلو په صنعت کې اوس مهال نږدې 2 لک کسان په کار بوخت دي چې په سلو کې نوي یې ښځې دي. غالۍ د ډیرو پخوانیو کلونو راهیسې د افغانستان د محصولاتو بهر ته د صادراتو مهم قلم دی. د افغانستان په 12 ولایتونو کې د ورخت او سختو بادونو او دوړو اټکل شوی دی. ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت نن د افغانستان په 12 ولایتونو کې د سختو بارانونو، تالندې برېښنا او سختو بادونو او دوړو اټکل کړی دی. د وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې نن په بدخشان، نورستان، پروان، پنجشیر، تخار، بغلان، کندوز، سمنګان، بلخ، بامیان، سرپل، جوزجان، فاریاب، دایکندي، بادغیس او هرات او همدارنګه په سالنګونو کې د تالندې برېښنا په ملتیا د سختو بارانونو اټکل کیږي. وړاندوینه شوې ده چې د ورخت اندازه به له 1500 تر 1700 ملیمتر پورې وي. د وزارت همدارنګه ویلي چې په سالنګونو او د هیواد په یو شمېر لویدیځو او مرکزي ولایتونو کې د تیزو بادونو چې سرعت به یې په ساعت کې له 1500 تر 1500 کیلومترو پورې وي احتمال شته دی. افغانستان په یو شمېر سیمو کې وروستیو بارانونو او سیلابونو خلکو ته ډېر ځاني او مالي زیانونه واړول. تاجکستان کې نن د فوټبال یو درې اړخیزه لوبلړۍ پیلېږي. د افغانستان، تاجکستان او نیپال د فوټبال د ملي لوبډلو ترمنځ یو درې اړخیزه لوبلړۍ نن چهارشنبه په تاجکستان کې پیلېږي. دا ټورنمنټ به د کابل په وخت د مازدیګر په 5:30 بجو د پلازمېنې دوشنبې په مرکزي سټډیوم کې د نیپال او تاجکستان په لومړیتوب سره پیل شي. افغان لوبډله به خپله لومړۍ لوبه په همدې سټډیوم کې د شنبې په ورځ د مازدیګر په 5:30 بجو د نیپال د لوبډلې پر وړاندې وکړي. د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې دویمه لوبه به د سیشن بفورز د کوربا تاجکستان له لوبډلې سره وي. افغان لوبډله لس باندې 5:30 میاشتو وروسته د لومړي ځل لپاره له خپل ازبکستاني روزونکي عثمان توشیف سره د لوبو ډګر ته ننوځي. UNHCR د پکتیکا زلزله ځپلو ته 800 سرپناوي جوړوي. د ملګرو ملتونو د کډوالو لویه کمشنري وایي چې په پکتیکا کې به 800 هغو کورنیو ته اساسي سرپناوي جوړې کړي چې کورونه یې د 2022 کال په زلزله کې ویجاړ شوي دي. افغانستان لپاره د دې کمشنرۍ څانګې په خپله اکس پاڼه لیکلي چې زیانمنو کورنیو ته به دغه کورونه په ګیان ولسوالۍ کې د افغانستان د پیسو د امانت د ځانګړي صندوق د بودیجې څخه جوړ شي او تمه کوي چې دغه کورنۍ به وکولی شي چې له سږني ژمي مخکې خپلو دغه نوو کورونو ته کډه شي. 2022 کال د جون د میاشتې په 22مه یوې زورولې زلزلې پکتیا، پکتیکا او خوست ولایتونه ولړزول چې په نتیجه کې د پکتیا په برمن او ګیان ولسوالیو کې او د خوست په سپیری ولسوالۍ کې په زرګونو کورونه ویجاړ شول. دغه زلزلې له امله له زرو زیات کسان مړه او زرګونه نور ټپیان شول. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. پر غزه او لبنان د اسرایلی ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې لسګونه کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د غزې په یو شمېر سیمو د اسرایلی ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې 46 کسان وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي. په ورته مهال پر لبنان د اسرایلی ځواکونو 13 بریدونو کې 28 کسان وژل شوي دي. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو بشري مرستندویو سازمان چارواکو د دې سازمان امنیت شورا ته
د اسرایلو بریدونه د نړیوال جنایت تر ټولو ستر وحشت بللی. چارواکو زیاته کړې چې اسرایلي ځواکونو د غزې اوسیدونکي په سخته لوږه کې کلابند ساتلي او هر ورځ بېرحمه ډول له منځه وړل کېږي. بلخ الجزیرې تلویزیون راپور ورکړی چې د غزې اوسیدونکي په څلرویشتو ساعتونو کې یو وخت ډوډۍ په سختو ستونزو لاسته راوړي. دونالد ترامپ د نړۍ شتمن ایلن ماسک د حکومت مؤثریت ادارې رئیس ټاکلی دی. دا راپورونو له مخې د امریکا منتخب ولسمشر ډونالډ ترامپ په حکومتي ګمارنو کې د یو شمېر نویو ګمارنو په لړ کې د نړۍ شتمن او سوداګر ایلن ماسک چې په ټاکنیزو کمپینونو کې د نوموړی پلوی و د حکومت د مؤثریت ادارې رئیس ټاکلی دی. ترامپ ویلي چې د حکومت د مؤثریت نوې اداره د ایلن ماسک او یو کراموسي پر رهبرۍ د لګښتونو او اضافي کارکوونکو پر کمولو او د فدرالي ادارې د چارو تنظیم په برخه کې به کار وکړي. ترامپ له دې وړاندې مایک والز د دې هیواد ملي امنیت د مشاور په توګه معرفي کړ چې په افغانستان او عراق کې د جګړې د رهبرۍ مخینه لري. امریکا په سوریه کې د ایران ملاتړو ډلو پوځي ډپوګانې بمبار کړي دي. د دې هیواد مرکزي قومندانې یاسین کام د یوې اعلامیې په خپرولو سره ادعا کړې چې په سوریه کې د ایران ملاتړو ډلو مرکزي پوځي ډپوګانې بمبار کړي دي. په اعلامیه کې راغلی چې په دمشق کې د یادو ډلو د پوځي وسلو پر پټنځایونو په بریدونو کې چاته مرګ ژوبله نه ده اوښتې. د سوریې چارواکو په دغه هیواد کې د ایران ملاتړو ډلو د امریکا دې ادا ته لغ غبرګون نه دی ښودلی. د راپورونو له مخې په سوریه کې وسله والې ډلې د حماس اسلامي غورځنګ او لبنان حزب الله غورځنګ په ملاتړ په امریکا پوځي اډو او د دې هیواد پر متحد اسرایلو د توغندیو بې پیلوټو الوتکو بریدونه کوي. او روسي خبر ده چې د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر کې د بس د ټکر په پیښه کې سپرلس کسان مړه او یو شمېر نور نادره کدي. د دې هیواد رسنیو راپور ورکړی چې د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر ګلګیت بلتستان سیمه کې د یو بس لامانی سره د ټکر په پیښه کې سپرلس کسان مړه شوي او یو شمېر نور سیند ته د تلویدو له امله نادرکه شوي دي. په راپورونو کې راغلی چې یاد بس شپږ کسان چې د یو واده مراسمو ته روان و لیږدول چې دولس کسان لا هم سیند کې نادرکه دي. سیمه ییزو چارواکو د ژغورنې له هڅو خبر ورکړی. خبرنومه همدومره ولا ملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.